اقترب للناس حسابهم ډیر نږدې شوی دی خلقو ته حساب داوی وهم في غفلة معرضون او دوی په غفلت کې دي مخړون کې دي د خلقو حساب کتاب نږدې شوی د الله وای او د ډیر د یری او د سوچ او د فکر خبره چې کله عام دي سی ویل شي په یو اداره کې په یو مدرسه کې په یو یونیورسيټي کې د مزدوري او د کاروبار په ځای چې وي د خلکو سره حساب کتاب هغه نږدې شوی دی نو ټول زر خپل ریکارډ په خپل ذهن کې راولي چې زه به څه جواب ورکوم سنه نو ځان داسې تیار کې اوس ته مزدورۍ له ځې او یو ځای کې کار کې هلته هغه ته ووایي چې میاشت پوره شوه یا پوره کېدوله د تا سره به مشر چې دی هغه به تا سره حساب کتاب کوي بیا په هغې کې ته دوه درې ورځې مزدورۍ له نه تللی نو ته په زړه کې هغې له یو جواب هم تیار کړي چې دی به لازم ما نه تپوس کوي چې دوه ورځې ته ولې نه ورغلې د هغې دا جواب شو هغه پلاني ورځ زه لیټ شوی وم د هغې به رانه تپوس کوي د هغې دا جواب شو ځان به بلکل تیار ساتي نو الله وایي حساب کتاب نږدې شوی دی او دا زموږ په یقین دی او ایمان دی چې الله به تپوس کوي حساب کتاب څه معنی ده خو تپوس دی که نه نو بیا د هر انسان په خپله ذمه ده چې دغه تپوس له څه تیار کړي دي د خپل ځان سره سوچ وکړه چې کوم حساب کتاب چې را نږدې دی موږ ته او راتلونکی دی د هغه سوال دپاره بیا ته څه تیار کړي دي حساب کتاب نږدې دی والله وایي دوی په غفلت کې پراته دي وهم فی غفله امام نسائی رحم الله روایت راوړی په کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی وهم فی غفله وی الله چې وی چې دوی په غفلت کې دي نو مراد د دې نه دا دی چې وهم فی الدنیا د خلکو حساب کتاب الله وی را نږدې شوی دی او خلک په څه کې مصروف دي په دنیا کې مصروف دي د تفسیر پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی نو حساب کتاب را نږدې دی او زمونږ سره د خېټو غم دی او د بچو او د دنیا او د جیداد او د شهرت او د تنخواګانو او د مال او د ډالر او د ریال او د روپۍ غم دی د نن سبا غټه بیماري هغه د غفلت ته بیماري ده موږ غافله یو د الله د کتاب نه غافله یو د دین نه غافله یو د عبادت نه غافل یو د الله نه غافل یو د آخرت نه د حساب کتاب نه د درسونو نه د دین د زده کولو نه د دې هر څه نه موږ غافل یو دا حقیقت دی او په دغه غفلت کې انسان پروت یو بس اواز وشي پلانې مړ دی هغه د غفلت کې هغه سفر ختم شي تاسو ته که یاد وي ما تاسو ته یو پیر دا خبره ذکر کړې وه چې انسانان ټول ویده دي په دې دنیا کې دا ناشنا فایده ده انسانان ټول څه دي ویده دي او دوی راپاسېدله چې کله ملک الموت راشي خو په هغه ټیم کې راپاسېده فایده نه ورکوي ځکه د هغې نه مخکې راپاسېده غواړي ځان بلکل تیار ساته د مرګ څه پته لګي کله به راځي کله به ستا د سفر ختمیږي نو د غفلت نه د راپاسېدو یوه غټه لاره هغه دا ده چې تا همیشه دا خبره خپل مخې ته ساتي چې هیڅ پته نه لګي چې کله به الله ته زه مخامخ کېږم بیا به ته په غفلت کې نه پرېوځي همیشه به ته ویښې ځکه چې هلته به ته ځان تیار ساتي کله اعلان وشي مونږ چې کله ایرپورټ ته لاړ شو جاز کې سفري نو انتظارګاه ته چې ننوځو 2 ګنټې پاتې یا 1.5 ګنټه یا بس ډېر وختي لاړ شي 3 ګنټې پاتې نو دې اخوا دې خوا کېږي نه یو نیم سړی ورته ملګری ورته ووایي راشو هوټل ته به ورشو نه ځي راځه خوا دې چې د ایرپورټ کې به چکر ولګو نه ځي راځه خوا ډېر مزېدار ځای دی هلته به ګپ شپ ولګو بیا به راځو نه ځي ولې نه ځي چې جاز لاړ شي څنګه بیدار دی
دغه اعلان ته غوږ ایښودی او چې څنګه کړنګ کېږي په ایرپورټ کې د اعلان نه مخکې به ده ورته غوږ ایښودی چې دا هغه زما هغه اعلان دی چې دې دې جاز ته خیږي ځکه ما ورته دغه شان چلو کو او په انتظار کې شو د هغه اعلان چې د الله د طرف نه به کېږي چې ستا ژوند ختمېدو والا دی نو ما ورته به د غفلت نه بلکل راپاسو چې ځان داسې تیار ساتو لکه څنګه چې موږ په ایرپورټ کې تیار ناست یو اخوا دېخوا کېږو نو راځه نن به پلانې ګناه وکړو نه زه نشم تللی لکه ولې پته نه لګي کله اعلان وشي زه نن څه ضرورت دی چې منزله ځي نه زه نشم ولې وایي د اعلان پته نه لګي کېدای شي اعلان وشي نو د غفلت نه که ته وایي چې زه راپاڅم چې هغه عامه بیماري ده او رب العالمین ذکر کړې ده زما خبره نه ده چې زه وایم چې انسانان په غفلت کې دي دا خبره د چا ده دا د الله ده الله وایي انسانان په غفلت کې پراته دي او حساب کتاب یې نږدې دی د غفلت نه د راپاڅېدو یوه لار هغه دا ده چې تاسو آخرت خپلې مخې ته ساتئ او دغه شان د غفلت نه د راپاڅېدو لار د دې قرآن تلاوت ډېر کول او په دې قرآن باندې ځان پوه کول او د دې په درسونو کې کېناسته نو د قرآن سره ځان وتړئ دغه شان د غفلت نه د راپاڅېدو یو لار هغه د الله ذکر ډېر کول د خپله ژبه همیشه لمده ساتئ د الله سبحانه وتعالی په ذکر باندې همیشه او که ډېر اذکار درته نه معلوم بعض اذکار خو داسې ډېر اسان دي استغفر الله واتوب الیه دا څه ګران دي سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله الله اکبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم دا څه ګران اذکار خو نه دي که ګران دي لا حول ولا قوة الا بالله او داسې نور هغه اسان اذکار درته ما ګران درته هم نه همیشه خپله ژبه لمده ساتي دی یو څو طریقې دي د غفلت نه راپاڅېدو نور تفصیل د دې موږ په خپل ځای کې کړی دی هغې ته رجوع وکړي الله دې موږ د غفلت د دې بیمارۍ نه دې الله موږ بچ ساتي او که څوک پکې اخته دي نو الله دې ترې بچ کړي او الله دې د دې غفلت د دې خوب نه دې الله موږ را بیدار کړي